لیوال دلری خونزی بسم الله الرحمن الرحیم لومړی ټولګی اسلامي ښوونه او روزنه شپږویشتم لوست د ښوونکي درناوی موږ د خپل ښوونکي خبرو ته غوږ نیسو موږ له خپل ښوونکي سره مینه لرو موږ د خپل ښوونکي عزت کوو له اجازې پرته یې له ټولګي څخه نه وځو د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور هر ځای هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي